همونه که در مون دوستان خدای چې جوړ او روغ وي روان دوستان له ویني ویډیو سره ټیکټ کلا وان چینل لار هیز سی که چیر تاسو په تاسو چینل کې نیو یاست نو هله د چې ټیکټ کلا وان چینل سره سبسکرایب او په سنگ بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې تاسو د هر ویډیو په وخت ورسی نو در نو دوستان په دا ویډیو کې مشتاس ته وشي چې تاسو کولی شئ په فیسبوک ته ای دین نیم په لشپتور څخه مخ کې چینل کې ولته تاسو لا ټیکټ کلا وان نیم ما دی ای ډی تر کړی نو دا وان د دې نوم چینج کوم خو ما مخکې چینج کړی و شپېته ورځې نه دي پرې شوي یعنې دوې میاشتې نه دي پرې شوي نو اوس نه چینج دي دا نیم نو به دا ویډیو کې موږ تاسو دا طریقه وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ د خپلې فیسبوک د آی ډي نیم په د شپېته ورځو څخه مخکې ور بدل کړئ نو دوستانو تاسو په راسئ دلته به پر دغه پرسنل انفارمیشن باندې کلیک وکړئ کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو به تاسو په راسئ دلته به تاسو د نیم دا باندې به تاسو کلیک وکړئ کله تاسو په نیم باندې کلیک وکړئ تاسو به بله سفره خلاصئ دلته به تاسو ته نوشتای چې تاسو مخکې چینج کړی دی یعنې له شپېته ورځو څخه مخکې تاسو نشئ کولی چې چینج وکړئ دلته به تاسو بدلی شئ یور لاست نیم چینج واز اون جنوري 14/2022 د جنوري په 14 چینج کړی دی نو اوس تاسو بدلی شئ موږ د جنوري technical up one د نن ورځ تاسو ته تاسو ته یو صفه خلته تاسو راسي د داسې به یو نیمه ته جوړ کی یعنی زه به تاسو ته وښنه زه ویډیو ستاسو مغه دغه به جوړ کوم دوستانو تاسو به یو په صفحه باندې یو په سپینه صفحه باندې داسې یو نیم ورته ولیکئ دوستان تاسو به پیکسل لاب کې داسې یو نیم ورته انتخاب کړئ چې زه به تاسو ته اوس وښیم دلته دا دی ملګرو کله به راسو په سپین رنګ کې راولئ ملګرو په سپین رنګ کې دلته ورته ولیکئ ټیکنیکل افغان په دا ځای کې یو صفحه داسې په سپین صفحه کې داسې یو نیم ورته ولیکئ چې هغه بیا تاسو ما دلته تپلیټ او دا لوټ کړئ دا به راسو زه به دا ما دې بل به کوم همدارنګه به دغه کوم کلر به لاک کوم دا دي دوستانو دا به چې کله کلر مو سبا کوي نو بیا به هم داسې څه ټیکنیکل افغان همدارې ولیکم دوستانو زه ورځ تا دا منځني برخه به زه وصل کوم دا دي دوستانو همته به سیو کوم دا تصویر به تاسو ورته اپلوډ کړئ دا دي دوستانو سپیلنگ مسٹیک تھی او خیر دوستان مې براسو تاسو سپیلنگ مسٹیک او تین خبرې سپیلنگ مسٹیک کې ډیر سی راځي خو دلته لنګویج چینج انتخابونه ځکه چې ما مازی وازی لنګویج ته چینج کړی خو دلته تاسو ته وایي تاسو خپل ایمیل وات نو مې براسو دا ایمیل وات خو دا دوستان له پر سینه باندې کلیک وکړئ کل تاسو پر سینه باندې کلیک وکړئ بس تاسو هغه ریکوست په قبول شاو تاسو ته به
یو فاو لا هم لست کی کی ورسته تاسو نیم کچیر چینج کله درته لیکي چې تاسو نیم چینج تاسو نو چینج درته وای چې په دا ریزن یا په دا خاطر نو چینج په دې ویډیو خوښ شوی چې نن سره سبسکرایب کړئ.